د ثوراتمه د شوروي یرغل په وړاندې د مجاهدینو د بریا ورځ کابل کې د پیغمبر اعظم د کلتوري بنسټ له لوري د پخواني شوروي یرغل په وړاندې د ثوراتمه د مجاهدینو د بریا ورځ په ځانګړو مراسمو سره ونمانځل شوه. د پخواني شوروي اتحاد د ماتې او له افغانستان څخه د هغوی د ایستلو همدارنګه د افغان ولس د تاریخي مبارزو او قربانیو څخه په دغه مراسمو کې یادونه وشوه چې نږدې 2 لسیزې په ډېرو کمو امکاناتو سره په پرلهپسې توګه مبارزه وکړه او د نړۍ لوی زبرځواک یې له شرموونکې ماتې سره مخ کړ او له افغانستان څخه یې وتلو ته اړ کړ. 8 ثور سال روز پیروزی مردم افغانستان بود. مردم افغانستان که با اعتقادات بسیار جدی که نسبت به اسلام بودن داشتن و از اون طرف مسلمان بودن داشتن و از اون طرف هم در این حال نسبت به وطن خودشان احساس مسئولیت میکردن و همین دلیل هست که اینا 8 ثور را رقم زدن. 8 ثور سال روز پیروزی مردم افغانستان است. راز پیروزی مجاهدین و مؤمنین افغانستان و مسلمانان افغانستان در این بود که در 2 چیز بود. یکی این که وحدت اینها تمام قشرها و اقشار مختلف کشور عزیز ما افغانستان و مسلمان های افغانستان دیگر دیانت اینها بود. دغه مراسم ویناوالو وویل شوروي یرغل په وړاندې په مبارزه کې د هیواد د بیلابیلو سیمو سلګونه زره هیوادوال شهیدان شول او نه هېرېدونکې قربانۍ ورکړې. ما در سطح تاریخ شما همه تان علما دانشمندا هستین، مطالعه بکنین از آغاز تا فرجام جایی نمیبینیم که آغازگر جنگ در سطح تاریخ اسلام و مسلمین بوده باشه، بلکه دفاعگر همیش به دفاع خیش دشمن حمله کرده مجبور شده مسلمانان که از خود دفاع بکنه. ما تروریست نیستیم، ما را دنیا مجبور میسازد. مردم افغانستان با جهاد خود پیش قدم و در خط مقدم جهاد در مقابل کفر و الحاد بودند و در واقع باید تاریخ بشریت در این برهه از زندگانی مدیون مردم افغانستان باشد. قربانی دادن، شهید دادن که تعداد شهدا را در مرحله جهاد علیه کمونیسم داخلی و اشغالگران شوروی تا 1 میلیون نفر گفتم، من میگم صدها هزار نفر چیزی کمی نیست. صدها هزار نفر در افغانستان در این دوره جهاد شهید شدند. د مجاهدینو د بریا ورځې وروسته په هیواد کې د کورنیو جګړو څخه هم په دغه مراسمو کې یادونه وشوه چې په هیواد کې ګڼې بدمرغۍ رامنځته کړې. ویناوالو وویل دغه کورنیو جګړو کې ټول مجاهدین ښکېل نه وو، بلکې ځینې کسان چې قدرت غوښتونکي وو په هیواد کې کورنۍ جګړې رامنځته کړې. باید تفکیک بکنیم. بسیاری از مجاهدین با وجود از اینکه مجاهد شد و مجاهد ماند، تعدادی مجاهد شد اما نتونست او جهاد و عظمت جهاد را حفظ بکنه و گرفتار دامهای متعدد دنیایی شد و آسیب زد هم به خودشان و هم مردم افغانستان. ما بر اساس فتوا و حکم حضرت آیت الله عظمای محسنی رضوان الله تعالی علیه و بر اساس روش و منش حجت الاسلام و المسلمین سید محمد هادی معروف به ابو جهاد افغانستان جنگ‌های داخلی را و برادرکشی و انسانکشی در افغانستان را حرام می‌دانستیم و حرام می‌دانیم. اگر در همون سال 71 مجاهدین همه دست به دست هم می‌دادن، متحد می‌شدن، یک حکومت اسلامی را بر مبنا و معیارهای اسلامی به وجود می‌آوردن، همدیگر را قبول می‌کردن، تحمل می‌کردن، ما شاهد بدبختی‌ها و گرفتاری‌ها و مشکلات و جنجال‌های 30 ساله‌ای که پشت سر گذاشتیم نبودیم. د سردار محمد داود خان د واکمنۍ پر مهال د افغانستان د پخواني جمهوري نظام په وړاندې د 1950 کال د ثور د 9 کودتا وروسته افغانستان ته د شوروي لښکرو راتګ سلګونه زره هیوادوال هجرت ته اړ کړل او سلګونه زره نور هیوادوال مو شهیدان او یا معلول شول چې تر کلونو مبارزو وروسته بالاخره د 1901 لمریز کال د ثور په 8 افغان مجاهدینو بریا ترلاسه کړه.